زموند پارتی چیرمن ملی رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپوسه دلته کې موجود مشران زمون د پارټي صوبایي چیرمن د ځوانانو سر لخکر جناب سکندر احمد خان شیرپوسه دلته کې موجود د قومي وطن پارټي مرکزی قائدین صوبایي قائدین ضلعي قائدین او دلته کې راغلي د تحصیل 400 نبلعموم او د بی کې 59 یونین کونسل اګرې نه بالخصوص خپلو ټولو ملګرو همزولو او مشرانو کشرانو زه ټولو د دلته په راتګ باندې هرکلی وایم. د غونډو نه مخکې خو زه د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو ته خپل کور اګرې ته په راتګ باندې خوش آمدید ویم او دا والا ډاډګیرنه ورکوم چې څنګه تاسو سره خپل کلی شیرپو ولاړ دی عمده کشان د 1970 نه چې کوم لاس زمونږ مشرانو تاسو سره کړی وم په اپ کې لاس باندې مونږ به هم انشاءالله تعالی د همیش په شان تاسو سره ولاړ یو. عزتمندو چې څنګه ارشد خان وکړه خبره زمونږ د پاټۍ یو ډېر درینه کارکن رحمت ګل چونکې غریبو خو د پاټۍ یو بېلاس خدمت کړی دی دلته کې ناست ماشوم بچې به د دې خبرې ګواهي چې چا سره به تاڼه کړي چا سره به تحصیل کړي چا سره به مړی کړي چا سره به ژوندۍ کړي. نو مونږ د قومي وطن پاټۍ د پلیټفارم نه نننی ورکرز کنونشن د رحمت ګل پشان د کارکنانو په نوم باندې کوو چې چا خپله روز ونه کته شپه ونه کته د دې پاټۍ لپاره خپله روز او شپه یې وکړه او د پاټۍ د کارکنانو د خپل علاقې د عامو خاص د ټول اولسه خدمت کړی دی. عزتمندو دا قومي وطن پارټي ده دا د خانانو جاګیردارانو لینډ مافیا لینډ ګرابرانو ټوپک مارانو ډنډه مارانو پارټي نه ده. دا پارټي هم د رحمت ګل په شان غریب کارکنانو په اوږه باندې ولاړه ده او د خپلو عوامو خدمت د خپل اولس خدمت دپاره د رحمت ګل په شان کارکنان چې په قومي وطن پارټۍ کې نو انشاءالله تعالی قومي وطن پارټۍ به د پښتون قام تا قیامت خدمت کوي او مونږه د رحمت ګل خدمات ته خراج تحسین پیش کوو. یو څو خبرې به د نن سبا مهنګای حوالې سره وکړو. د بجلی بلونه نن سبا را روان دي. زما یوه خبره د سکندر خان ډېره خوښه شوې وه. وایي مخکې به مونږ د بجلی د تار د کرنټ نه بیریږو، نن سبا مونږ د بجلی د بل د کرنټ نه یریږو. نو مونږ د خپلو واکدارانو ته وایو چې دا بجلی خو زمونږ صوبه جوړوي او د ټولو نه ارزانه بجلی زمونږ صوبه جوړوي، 3-4 روپۍ پر یونټ. نو مونږ د بل چا بوج په خپل سر باندې ولې والو؟ نو مونږ د دې پلیټفارم نه هغه واکدارانو ته هم دا پیغام ورکوو چې د پښتونخوا عوام له خصوصي ریلیف ورکړي. او عزتمندو دلته ناستې مشران خبرې خو ډېرې زیاتې دي او نو په اخره کې به زه بس یو شعر وایم چې د پښتو چې کوم دی واکدارانو ته ډالۍ دي او دا خپلې ټولې خبرې به راغونډې کړم. دا مشران وایي چې ټایم ډېر کم دی. وایي ما نه د لیونتوب د دې نه بله څه کېدی شي، دا غر که د فولادو شي دا سر ماتول غواړي. ژوندون په کې ډېر ګران کو دی بې سره رقیبانو، یا ځان شته کول غواړي یا ترې کډه کول غواړي. ملګرو پښتنو یا ملګرو پښتنو لکه پښتو به کول غواړي، دا سترګې د حالاتو دي کږې سمول غواړي. اغیار پکې لمبیږي مونږ تی ګوټ کولی نشو، دا څنګه باسین شي په دې اور لګول غواړي. تاسو ډېره مهرباني، ډېره شکریہ.